الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. زما واجب الاحترام مشرانو كشرانو او زنانو، هر انسان په دنیا کې دا غواړي چې زه د الله محبوب بنده جوړ شللې، زه د الله نیک بنده جوړ شللې، زه داسې انسان جوړ شم چې الله ما سره محبت کولو والا جوړ شي. دا د هر انسان خواهش وي، تمنا وي، چاهت وي. او دویم خواهش دی هر انسان داوی چې ما په دنیا کې داسې زندگی تیر کړلې چې هغه کامیاب زندگی وي. د کامیاب زندگی تیرولو د پاره د هر انسان تمنا وي، چاهت وي. هغه امیر وي که غریب وي، هغه بادشاه دی که هغه گدا دی، هغه نارینه دی که هغه زنانه ده، وړوکی دی که لوی دی، خو هر انسان دا غواړي او د هغه د زړه چاهت وي، تمنا وي چې ما په دنیا کې کامیاب زندگی تیره کړه. نو د دې دواړو خواهشاتو په باره کې الله تبارک و تعالی اصول بیان کړی دی، څه قاعده بیان کړی ده چې کله انسان په هغه اصولو باندې عمل وکي، په هغه طریقو باندې عمل وکي، نو الله تبارک و تعالی به د ده دا دواړه خواهشونه پوره کړي. اولنۍ خواهش د انسان دا وي چې زه د الله محبوب بنده جوړ شللې، زه یو نیک انسان جوړ شم او الله ما سره محبت کولو والا جوړ شي. نو الله تبارک و تعالی د دې طریقه هم په قرآن کریم کې ما تا ته خودل. الله رب العالمین د پیغمبر په واسطه باندې ما تا ته فرمای، الله پیغمبر ته اعلان کیه: پیغمبر دی خپل دی امتیانو ته اوایا، قل یا محمدو، اے محمد، اے زما پیغمبر دی خلقو ته اوایا،
الله رب العالمين سوما پروردگار ورته فرمای دا ورته وایا ان كنتم تحبون الله كتاسو الله سره محبت کول غواړی نو دیغی طریقه دا دا دیغی لار دا دا فتبعوني زما دا پیغمبر اتباع وکي زما دا پیغمبر تابعداری وکي زما دا پیغمبر لار مضبوط ونیسي نو کله چې تاسو زما لار مضبوط ونیولا زما دا محمد طریقې تاسو ابنا وکړلې زما په طریقو باندې عمل وکړو زما اتباع وکړلا نو نتیجه به څه وي په نتیجه کې الله يحببكم الله الله به تاسو سره محبت شروع کی تاسو به د الله محبوب بندگان جوړ شئ د الله غوره مخلوق به جوړ شئ الله به تاسو سره محبت کول شروع کی او صرف دا نه چې د پیغمبر په تابعدارۍ باندې به تاسو سره الله محبت شروع کی الله بتاسو له خپل محبوب غوره بندگان به جوړ کی دی سره سره الله به مزید دا هم وکي ويغفر لكم ذنوبكم ستاسو مخکني روستني ستاسو ټول ګناهونه به الله تاسو ته معاف کړي الله بتاسو له د پیغمبر په تابعدارۍ کولو کې یو خو خپل محبوب بندگان به درله جوړ کی او دویمه دا ويغفر لكم ذنوبكم الله بستاسو ټول گناهونه به معاف کی والله غفور الرحیم الله بخون کی مهربان ذات دی نو دا د هر انسان خواهش دی هر انسان تمناوی او هر انسان په دنیا کې دا غواړي چې زه نیک بنده جوړ شم زه دی الله محبوب بنده جوړ شم زدا سے انسان جوڑ شما چی اللہ ما سر محبت کولو والا جوڑ شی نو اللہ تبارک و تعالی پا قرآن کریم کی ددی خواہش پورا کولو طریقہ ماتا تا اخودلا کتا غواری انسانا ستا دا خواہش پورا شی نو دی آغی طریقہ دادا دی آغی لار دادا تا دا پیغمبر تابعداری شروع کا دا پیغمبر پا سنتو باندی عمل شروع کا دا پیغمبر خواگ سنت دا پیغمبر خوږی طریقې دا خپل په زندګۍ کې راولا نو يحببكم الله الله تعالی خپل محبوب بنده جوړ کی او صرف دانا چې الله تعالی خپل محبوب بنده جوړ کی او يغفر لكم ذنوبكم ستا ته بستا ټول ګناهونه به هم معاف کی دویم خواهش ده هر انسان دای چې زه په دنیا کې کامیاب زندگی تیرولو والا جوړ شي زما زندگی کامیاب زندگی وي نو د دې طریقه د دې لارو الله تبارک و تعالی موږ ته ښودلې ده انسان ته که دا غواړي چې زما زندگی کامیاب زندگی وي او زه په دې دنیا کې د خوشحالو نه ډکه زندگی تیره کما کامیاب زندگی زه تیره کما نو الله هم د دې لار ما تا ته ښودلې ده د دې طریقې هم ما تا ته ښودلې ده کله چې ما تا هغه لار اختیار کو هغه طریقې اختیار کو نو زما ستا زندگی دا به د خوشحالو والا زندگی جوړه شي زما ستا د دنیا زندگی دا به د کامیابۍ زندگی جوړه شي هغه طریقه دا ده الله تبارک و تعالی پدې کائنات کې پدې دنیا کې یو انسان داسې را لېږلې دی چې هغه پدې دنیا کې کامیاب زندگی تیره کړې ده او هغه انسان هغه هستی هغه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هستی ده نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې دنیا کې یو داسې انسان تیر شوی دی یو داسې شخصیت تیر شوی دی یو داسې هستی تیره شوی ده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام زندگی دا د خوشحالو زندگی وه نبی علیه الصلاۃ والسلام د دنیا کامیاب ژوند تیر کړی دی نو که اوس ما تا غواړو یو انسان دا غواړي چې زما زندگی هم د خوشحالو والا زندگی وي
زما جون دا دا کامیاب انسان دا جون پشان دی تیر شی نو دا دی طریقہ بیا دا دا چه منگ دا نبی علیہ السلام طریقہ اختیار نبی علیہ السلام چه سکڑی دی دی هاگا اعمالو کولو والا جون شو او نبی علیہ السلام چه دا کمو کارونو نا کمو اعمالو کولو نا منع فرمائی لی دا یقین منگ باز را شو نو بیا با زمانگ زندگی دا با کامیاب زندگی بی نبی علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی ما تا دا پارا یو نمونہ را لے گلے دے لکسنگا چی دا دنیا رواج دے دا دنیا طریقہ دا دا دنیا قانون دے چی کل ما تا درزیلا کپڑا ورکو ناب ورسر ورکو نمونہ ورسر ورکو چی دلی ناب مطابق زما کپڑے جوڑے کر اور بعضی کسان داسی ہو کی چاہوی بطور نمونہ یا جوڑا ورسر ولی کی چی دلی کپڑو پشانتی دلی دا ناب پشانتی مارا کپڑے جوڑے کر اس کا حاغ درزی دا ناب لحاظ ان ساتی یادی آغی نمونی کپڑی خیال ان ساتی دغ شانتی آغا کپڑی جوڑی کی نستاسو سا خیال لی آغا مالک با دا کپڑی قبول کی دا کپڑی با آغا واچی ہرگز نقبلی بلکہ من خو اخپل استرگو سرا دا لیدلی دی چکل اندرزی پا ناب کی غلطی ہو کی کپڑی بینا پا جوڑی کی تو دی اختر پشپا باندے دا خلق راشی واپس آغا کپڑے دی درزی دی مخلا روا چی چی دا کپڑے تس ہم بالاوا ما چی کم ناپ را کڑیو کم نمونہ میں دل در کڑیو مالا دی آغی ناپ موافق کپڑے پکار دی دا کپڑے ما تا منظور ندی قبول ندی مالا با نور کپڑے جوڑے الٹا دی آغا نا تاوان درخواست کی مطالبہ کی چی زما کپڑی دی خراب اکڑ لی مال زما دا کپڑو تاوان برا کئے دا سی کلی نو یاد ساتے اللہ تبارک و تعالی دی دنیا تا چی کل اخپل کلام را لے گلے دی قرآن مجید را لے گلے دی نو قرآن مجید سرا اللہ تبارک و تعالی بطور نمونہ پیغمبر ہم را لے گلے دی چی امتیانو دا دنیا خلقو تاسو با دی پیغمبر تا بگو رئی دا پیغمبر تاسو دا پارا مثال دے دا پیغمبر تاسو دا پارا ناپ دے دا پیغمبر تاسو دا پارا نمونہ دا تاسو چکم عمل کوئی دی پیغمبر تا بگو رئی دا پیغمبر دا عمل مطابق با عمل کوئی سنگا چی پیغمبر مز کی تاسو با ہم حاغشان مز کوئی سنگا چی پیغمبر روجی نیسی تاسو با ہم حاغشان روجی نیسی سنگا چی پیغمبر نور عبادات ادا کی حج کی عمرہ کی تاسو با ہم حاغشان عبادات ادا کوئی حج با کوئی عمرہ با کوئی علا بس تاسو عبادات زما پا بارگاہ کی منظور بوی قابل قبول بوی کدا سی اونشوا ستاسو عمل دا پیغمبر دا عمل موافق نو ستاسو عبادت دا پیغمبر دا عبادت موافق نو ستاسو روجی دا پیغمبر دا روجی مطابق نوی ستاسو مزونا دا پیغمبر دا مزونو مطابق نو ستاسو جون ستاسو زندگی دا دا پیغمبر دا طریقی مطابق نو ستاسو غمی ستاسو خوشحالی الغرض دا دنیا ہر یو عمل کدا دا پیغمبر دا مثال مطابق نو دا عبادات و مطابق نو نو الٹا دا عبادات دا قیامت پرزی بستاسو پا مخ بندی واپس او اشتلیشی او اللہ با او فرمائی ما تا دا سی عمل ہرگز قابل قبول ندی چا آغا عمل زما دا پیغمبر دا عمل مطابق ندی ہرگز ما تا دا سی عبادت قبول ندی چه کم عبادت زما دا پیغمبر دا عبادت مطابق ندی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوة حسنہ ما تاسو دا پارا پیغمبر یو بہترین نمونہ را لے گلے دا پیغمبر تا بگو رہے
پیغمبر چې کومه په طریقه باندې عبادت کړی دی هغه عبادت زما په بارگاه کې قابل قبول دی. کاغینه هټ کری او عبادت کیږي پاغي باندې الله فرمای زب مواخذ کوم زب تاسو لنسم چې تاسو ولې د پیغمبر د طریقې نه اخواشي وي او از خود نزان نه د عبادت نوی او طریقه ایجاد کړی. الله رب العالمین د انسان فطرت داسې جوړ کړی دی، د انسان طبیعت الله رب العالمین داسې جوړ کړی دی چې تر سو پورې د انسان مخامخ یو نمونه موجود نوی، یو عملی مثال موجود نوی، تر هغې پورې انسان خپل اصلاح نشي کولی، خپل تربیت نشي کولی. الله د انسان فطرت داسې جوړ کړی ځکه خو الله چې کله دنیا ته یو کتاب را لېږلی دی نو کتاب سره سره پیغمبر هم را لېږلی دی چې پیغمبر عملی طور باندې به خلکو ته ښیي چې دا عبادت به څنګه کوئ، دا عبادت به څنګه کوئ، نو په دې سره به خلکو اصلاح کیږي، پیغمبر به د هغوی صحیح طریقې سره تربیت به کوي. اوس نور حیوانات دي هغوی دپاره د معلم د استاد ضرورت نشته، هغوی دپاره د نمونې ضرورت نشته دی. الله د هغوی فطرت داسې پیدا کړی دی چې هغوی دپاره د استاد ضرورت نشته سوای د انسان نه او د پیریانو نه. وګورئ کله چې د اګۍ نه د چرګې بچي بار ته راووځي نو یو دم هغوی په ځمکه باندې ټونګول شروع کړي، ځان له خوراک تلاش کړي، دا د خوراک د خوړلو د ټونګې وولو چل هغوی ته چا وخي. آنن فانن بچی پیدا شي د اګۍ نه راووځي او فوراً هغه په ځمکه باندې هغه ټونګول شروع کړي، خوراک دانه اغستل شروع کړي. دا دانه اغستل هغه ته چا وخي؟ د هغه استاد څوک دی؟ هغه چا ته وکتل چې دا طریقه یې زده کړله؟ هغه حیوان دی الله د هغه په فطرت کې دا خبره اچول ده. هغه دپاره د نمونې د مثال د استاد ضرورت نشته دی. الله دې هغه په فطرت کې دا خبره ایښودلې ده څنګه چې هغه د اګۍ نه راووځي بس هغه فطري تقاضي باندې فطري قانون باندې هغه عمل شروع کړي او چوګ اغستل شروع کړي. اوس بل طرف ته انسان ته که موږ وګورو کله چې زموږ په دې کورونو کې یو ماشوم بچی پیدا شي هغه فوراً خوراک کولی شي، نوړی اغستلی شي یا هغه نوړی چقولی شي؟ هرگز نه. ولې؟ ځکه الله د انسان فطرت داسې جوړ کړی دی انسان په مخ کې به یو نمونه موجود وي، یو مثال به موجود وي، یو څو مودې پورې دا انسان به هغه مثال ته به ګوري، هغه نمونې ته به ګوري، د هغې نه وروستو به بیا دې چل زده کوي او هغه شانتې طریقه به اختیاروي. نو دغه وجه ده چې دغه معصوم بچی د مور او پلار ته ګوري، خصوصا مور ته ګوري، د کور ماحول ته ګوري، کال یو نیم کال دې د کور ماحول د سترګو سره ویني، مور ته ګوري، پلار ته ګوري، رونو خیاندو ته ګوري چې دوی دا خوراک څنګه خوري، څنګه دا نوړی په دې خولې ته اوچتی. کله چې کال یو نیم کال تیر شي نو اله بچی بیا خوراک اغستل شروع کی ځکه چې د بچی فطرت الله جوړ کړی داسې نه دی، نه انسان فطرت الله جوړ کړی داسې نه دی تر څو پورې چې د انسان په مخ کې یو نمونه یو مثال موجود نه وي. دغه شانتې په دې اوبو کې دننه په دې سمندر کې دریاب کې کله چې د مئی بچی وشي هغه بچی فوراً لمبو شروع کی، تیراکی شروع کی، آنن فانن هغه ساتی بچی پیدایش شو او په دغه سات باندې هغه لمبو شروع کړل. په دې اوبو کې دې سمندر په دې چپو کې دا لمبو هغه ته چا وښودله؟ الله دې هغه په فطرت کې
دا خبره خودلې دا اغه لپاره د تربیت اغه د لپاره د مثال او اغه د لپاره د نمونی ضرورت مشته. لیکن کله انسان بچی پیدا شي د مور او پلار زبردست لمبوزن ولی نیوی، زبردست تیراکی کولو والے ولی نیوی، لیکن دا بچی دے ہرگز پا اوبو کی پا سمندر کی پا دریاب کی چکل پیداشی دے لمبو نشی کولے، دل دا لمبو چل نرازی، دل دا لاسونو دے اخپو وولو چل نرازی. ولی زکا چی اللہ دا انسان فطرت دا سی جوڑ کرے ری تر سو پوری یو سو مودا انسان پریکٹس نیوی حاصل کری چاہتے کتلی نیوی در پمخ کی یو مثال یو نمونہ موجود نیوی تر آغی پوری انسان اگا کار نشی کولے. تر سو پوری چی دا خپل مور او پلار تا کتلی نی دا لمبو چلی اس دا کڑی نی تر آغی پوری دی ماہر لمبو سن نشی جوڑی ری پی ادی دا مور او پلار بہترین تیرا کے کولو والے ولی نیوی دا لمبو سن ولی نیوی. نو دا غشان دی اللہ تا معلوم ہوا چرا انسان فطرت مالا سی جوڑ کرے رے چی تش قرآن تش کتاب دوی دا پارا کافی ندے، دی دا قرآن نا اخپل تربیت نشی حاصل ہو لے، دی صرف قرآن نا اخپل اصلاح نشی کولے تر سو پورے چی بطور پیغمبر ما یو مثال یو نمونہ لگلی نوی. نو ذکا اللہ رب العالمین دے خبر التزام کرے رے چھے کل بھی دنیا تا کتاب را لے گلے رے نو ورسرا ورسرا معلم مربی یا پیغمبر ورسرا لازمی را لے گلے رے. آغا پیغمبر اخپل امت تا عملی طور بندے خود لے دا چھے دا عبادت بدا سی ادا کی گی او دا عبادت بدا سی ادا کی گی. نو انسان کدا غواری چھے زما زندگی زما جون دا کامیاب جنوی زدہ کامیاب انسان پشانتی پا دنیا کی زندگی تیرا کما، نو یاد ساتے دا دے لار دا غدا دا دے طریقہ دا غدا چی بیا دا نبی علیہ السلام دا جن پشانتی با منگلا اخپل جن جوڑول رازی، چی کلا منگ اخپل جن اخپل طور طریقی اخپل رسم و رواج دا دا پیغمبر دا طریقو مطابقو کرزو بیا با زماستا زندگی زماستا جون دا با کامیاب جونوی دا با بہترین او دا خوشحالون ڈک زندگی بوی. دا غوجرا چی نبی علیہ السلام فرمائی من احب سنتی چاچی زما طریقو سر محبتو کو او غی عملی طور بانی اخبر زندگی کی رابی استلی من احب سنتی چاچی زما سنتو سرا زما طریقو سرا محبتو سات فقط احبنی گویا دما سرا محبتو سات. دا پیغمبر طریقو سرا محبت دا پیغمبر سنتو سرا محبت دا پا حقیقت کے پیغمبر ذات سرا محبت تی. او بیا نبی علیہ السلام فرمائی چاچے ما سر محبتو ساتو کان معی فی الجنہ دی با جنت کی با ہم ما سر. ہر انسان دا غواری کن غواری سے جنت تلاش سو دان غواری چیز جنت تلاش ہر انسان دا غواری بادشاہم دا غواری گداہم دا غواری امیرم دا غواری غریبم دا غواری نارینم دا غواری زنانم دا غواری معشوم بھی دا غواری زوان بھی دا غواری بوڑا بھی دا غواری چیز جنت تا لار شما. نو پیغمبر درے لار ماتا تا او خودلا چی بس زما طریقی پا دنیا کی اختیار کئے تاسو چکلا زما طریقی اخپل پا زندگی کی راوی سلے کانا معی فی الجنہ بیا با تاسو ما سر پا جنت کی پا مزو کی بھائی. یو بل یو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی کل امتی یدخلون الجنہ زما طول امتیان با پا جنت کے داخلی گی الا من ابا مگر ہاغ سڑی با جنت تنزی چکم انکار اکو. قیل و من ابا صحابو تبوسو کو یا رسول اللہ انکار کولو والا سوکتے
سوک بلا جنت داخل دلونا انکار کی نو نبی علیہ الصلات والسلام دری وضاحتو کو تفصیل بیان کو چه هر آغا سڑی من اطاعنی چه آغا زما تابداری ہو کرلا زما پا سنتو بانی عملی ہو کو زما طریقی پا دنیا کی اختیار کرلے دا سڑی با پا جنت کے داخلے گی ومن عصانی فقد ابا او چاچی زما نافرمانی ہو کرلا زما طریقی اخپل پا زندگی کے رانی ویستلے زما سنت و سر محبتی ہونا ساتو زما تابیداری ہونا کرلا فقد ابا دغ انسار انکار کولو والدی دا انکارو کو دا جنت دا داخل دلونا دی با پا جنت کی نداخلی نا سڑی با پا جنت کی نداخلی چکم سڑی پا دنیا کی اخپل دا مرضی زندگی تیری پا دنیا کی مرضی زندگی نہ چلی گی ما تا چکم ذات پیدا کریو کم مالک پیدا کریو یو ضابطہ ما تا لرا کری دا یو قانون ما تا لرا کری دی دی آغا ضابطی مطابق با ما تا لزندگی تیرول لازی دی آغا قوانینو پاسداری با ما تا لکول رازی دی آغا قوانینو لحاظ ساتل با ما تا لرازی علب ما تا دا جنت مستحق گرزو یاد ساتے کلچ انسان پا دنیا کی اخپل دا خواہشات و مطابق زندگی تیرولو والا جوڑ شی او اخپل مرضی کی اخپل منمانی کی سیچ پا جی کی راغلل سیچ پا زڑ کی راغلل بس عملی طور باننے حاغی باننے عمل کی نو یاد ساتے دا انسان دا جنت مستحق نشی جوڑے دلی دا انسان با جنت تا نداخلی گی او دا نبی علیہ الصلات والسلام دا حدیث واو رہے رسول اللہ فرمائی لا یؤمن احدکم پتاسو کی یو سڑی تر آغی پوری مومن نشی جوڑے دی دی مسلمان نشی جوڑے دی حتی یکون ہواہو تبعا لما جئتو بھی تر سو پوری در اخپل تمام تر خواہشات زما دا راوڑی دین مطابق نوی گرزولی تر آغی پوری دی مومن نشی جوڑے دی تر سو پوری چی ما تا اخپل خواہشات دا رسول اللہ دا دین تابع کری نوی مطابق کری نوی تر آغی پوری ما تا برائنا مسلمانی تر آغی پوری من کامل مسلمان نشی جوڑے دی کامل مومن نشی جوڑے دی کامل ایمان با علوی کامل اسلام با زماستا علوی چکل ما تا پدی جون کی دا رسول اللہ طریقی راولو زماستا زندگی دا دا نبی علیہ السلام دا سنتو دا طریقو مطابق اگرزی نو علب ما تا کامل مومن جوڑی دیشو صحابو اغس ناشنا مخلوق نو زماستا پشانت انسانانو زماستا پشانت اغم یو مخلوقو اگر دا بلی دنیا مخلوق نو لیکن قرآن کریم کہ اللہ دا اغوی دا کامیابی اعلان ولی کی سزے کہ اللہ فرمائی اولائک هم الفائزون دا کامیاب خلق دے سزے کہ اللہ فرمائی اولائک هم الصادقون دا رشتون خلق دے بلی موقع کہ اللہ فرمائی اولائک هم المفلحون دا کامیاب خلق دے بل مقام کہ اللہ فرمائی دا صحابہ پبارکی اولائک هم المؤمنون حقا دا پر رشتونی بانی ایمان والا خلقو بل موقع کہ اللہ فرمائی رضی اللہ عنہم و رضو عن ز اللہ دا دین رازی او دا صحابہ دا مان رازی دا زیب زیبانی اللہ دا صحابہ تعریفون اولی کی زکا صحابہ اخپل زندگی دا پیغمبر دا زندگی مطابق گرزولی ہو اخپل جون دا دا پیغمبر دا جون مطابق گرزولی ہو معمولی معمولی سنت سنت معمولی نی خود دنیا دا عرف لحاظ سر خبر رکو کنی دا پیغمبر وڑو کی سنت اگر دیر عظیم دے دیر اچت دے دا غٹ شان والدے لیکن دا دنیا دا عرف لحاظ سر خبر رکو دا پیغمبر یو معمولی سنت دا دا صحابوں نبن پاتے کی دا صحابوں نبن پاتے کی دا
اوی با دا پیغمبر دا جون نا طریقو نا بغیر اخپل جون با نا کافی گنا. یو غزوه کی صحابه تلی دی دیر کوشش یو کو صحابه تا فتح نه ملاوی کامیابی ورتا نه ملاوی. تو دا وقت امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ته خط راولے گا چا امیر المؤمنین دیر کوشش منگا اوکو لیکن صلحا سرا قلہ نفت کی گی کامیابی زمان پلاس بندی نرازی آخر سو جدا. تو امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا جواب کے ورتا خط لکی چا زمان مرگرو دا پیغمبر صحاباو اخپل پا جون بندی لگ غورو کئی فکرو کئی کی دیشی دا پیغمبر یو سنت دا تاسو نا پاتی شیوی کی دیشی دا پیغمبر یو سنت یو طریقہ دا تاسو نا پا داغ سفر کی پا داغ جنگ کی پاتی شیوی ذکا اللہ تاسو نا کامیابی نراکی. کلچ صحابو غورو کو فکر شورو کو چی دا پیغمبر کم طریقہ دا منگ نا پاتی شوی دا پیغمبر کم سنت دا منگ نا پاتی شوی دی آخر صحابہ پا دی نتیجہ باندی اور اسیدل چی پا دی سفر کی پا جنگ کی پا جہاد کی دا مشغولتیا پا وجہ باندی منگ نا دا پیغمبر یو سنت دا مسواک والا پاتی شوی دی زکا اللہ منگ لگ کامیابی نرکی. سو چونکے صحابوں نے دا مسواک سنت پاتی کی گی اللہ والا کامیابی نہ ورکی. کلچ صحابوں پر سنت بنی عمل شروع کو مسواکوں نے روا غسل او مسواک کول شروع کر کفارو چی دا لرین او قتل چی دا مسلمانان سے چل کے خیال داو کو چی دوی اخبال غاغو نہ تیرکے او کیدی شی دو منگل جوندی اخری کشا چر دا منگل اون اخری اللہ یا غی پزرونو کی یو رعب واچو دا مسلمانان دا مسلمانانو دا صحابو خوف دا غی پزرونو کی دا سنت پا جندی کولو پا وجبان دی اللہ کافران مرغوب اکڑ زلد یا غی مرغوب اش او دی حاغ میدان شکست خور دا واپس لان داو دا سنت پا دیل عمل برکت یا غی دا زندگین سری یو سنت اغام دا جنگ کی دا مشغولتیا پا وجبان دی پاتی شو اللہ والا کامیابی نور کولا زماستا طول زندگی زماستا طول جون دا پیغمبر دا طریقون خلاف روان دی زماستا پا جون کی دا پیغمبر طریقی نشتر دی دا پیغمبر تابیداری نشتر دی دا پیغمبر سنت نشتر دی نو ما تاب بیا سنگ کامیاب شو زماستا جون بیا سنگ کامیاب جون اگرزی دا جون خو کامیابی گی پا دی سرا دا زندگی کامیابی گی پا دی سرا چکل اما تا پا زندگی که دا پیغمبر طریقی راولو دا پیغمبر پا طریقو بندی عمل شروع دا پیغمبر تابیداری شروع. یو بلی موقع بندی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مکی مکرمی تتلی مذاکراتو دا پارا دا صلح حدیبی پا موقع بندی نبی علیہ الصلات والسلام تقریباً پنزل سوا صحابہ زان سرے دا مدینین رواغستل دا عمری پنیت سرا مکی مکرمی پا سفر باندے روانش کلچی حدیبی نامی مقام تر او رسید نو رسول اللہ تا پتہ ہو لگی دلا چی کافران ہرگز مسلمانانو لا عمری ادا کولو تا تیار ندی جنگ کولو تا تیار دی لیکن تاسولا عمری ادا کولو لاغوی نپریگی دی. مختصر دا نبی علیہ السلام پا صحابو کی داسی او قتل دی حضرت عثمان انتخابی اوکو عثمان دا مکی مکرمی دیر یو معزز خاندان سر تعلق ساتو او دا مکی دا سردارانو پزرونو کی دی حضرت عثمان شخصیت هم ہو یو محبت ورسرا یو قلبی تعلق ورسرا نبی علیہ السلام حضرت عثمان علیہ گو چو عثمان تلار شا دا مکی سردارانو سرا دا مکی خلقو سرا مذاکراتو کا اغیل پا دیبانی امادہ کا تیار کا چو منگ جنگ لنی اور آگلی منگ صرف عمری ادا کولو لن آگلی سنگا چو منگ عمرہ ادا کرلا منگ با واپس زو زمنگ پا لارک رکاوٹ مجوڑے گئے. حضرت عثمان چکل لار اخبال ترزوی حضرت عبان
لاغا مسلمان آغا ٹیم تا مسلمان شوی لانو ابان داغا پا کور کی شپکڑ پسار ملتا کفار و سرا دا مکی سرداران و سرا مذاکرات و دا پارا دا ترزوی ابان ورسرا دی عثمان روان شی وحضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا پینسی دا دا گیٹو نا بروی دا پڑکو نا بروی دا سنت طریقوں دا شریعت حکم دا گا دے چه نارینا سڑے با اخپل دا پڑکی با سرگن ساتی دا پٹول شرعن حرام دی گناہ کبیر دی حضرت عثمان دا پٹکی سامنو پینسی بروی لنگ برو پرتوگی برو نو ترزوی چکن ادا سے ورتاو قتل چه عثمان دا پینسی ری لکھتا کا دا پٹکی دی پٹکا دا گیٹے دی پٹکا عثمان ورتوی ولی وی زکا دا مکی دا خلق و دستور دی رواج دی چه هاگا سڑی لمعزز گنی او اغا سر کینی پاسی چه کم خلق و دا لنگ دا پرتو خکتوی دا گیٹے پٹی دا پڑکے پکی پٹی نو اغا لمعزز گنی بیا او دا سی انسان چه اغا دا لنگ بروی او دا پرتو کی بروی دل پا معاشرہ کی سپک گنی حقیر گنی تو تدا سی اوکا چه تدا اخپل دا پڑکی پٹکا دا لنگ یا دا پرتوک دکتکا حضرت عثمان والا سا جواب ورکی ہائی ہائی داو دا صحابو دا رسول اللہ زندگو سرا سنتو سرا عشق محبت نن دا داغی محبت کمی دا دا محبت نیش ترے زکر زماستا دا جوننا اگا مزی خوشحالے ختمی شیم حضرت عثمان ورد سا جواب ورکی ترزویلا وی ابان دا تس خبر اکے پیر یغو ما تس پک نظر سر او گوری حقارت نظر سر دی او گوری ہا کزا عزرت صاحبنا صلی اللہ علیہ وسلم ما خو اخپل پیغمبر دغا شانتی لی دلی ری او زما پیغمبر پرتوک او دی اغا لنگ اغا دغا شانتی وی چی دا گیٹے سامڑوی دا پڑکی سامڑوی او دا رسول اللہ پرتوک مبارک لنگ مبارک بروی پیا دی دا خلق ما تا سپک نظر سر او گوری زد پیغمبر طریقہ نشم پری خودلی دا پیغمبر سنت نشم پری خودلی دی دا پارا چی زد پیغمبر سنت پری گدم دی نمال پارا دا عیب و دا عار بلا خبر نشتا دی زکر خو صحابہ کامیابو او اللہ دا غیر کامیاب اعلان کی اولائک هم الصادقون اولائک هم الفائزون اولائک هم الراشدون یو بلی موقع بندی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یو لشکر اولی گا دا ایران دا کسرا بادشاہ خلاف ہاگا ٹیم دا ایران سپر طاقت او ہاگا ٹیم دا ایران بادشاہ کسرا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو چکل خلیفہ شنو دو دنیا سلور و گٹو طرف تا مختلف جہادی لشکر ہو لے گلے نو یو لشکر ایران طرف تا ہم را صحابہ و آغا جماعت نا مسلمانان و آغا جماعت رضی پر رضی بانی کامیابی حاصل ہو لے او دیر علاقی دا ایران فتح کر لے نو دا ایران چاگا وقت سر سپر طاقتو آغا بادشاہ کسرا پریشانش چه دا سب قسم مخلوق را کرده چه دوی سر خسر نمقابله نکی گی دا مذاکرات و دعوتی ولی ورک چه رازه جنگ نکو خبر و اطور و تکینو دا خبر حل کو پا مذاکرات و بانی دا خبر اخلاصو نو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ هم پا آغا لشکر کی موجودو حضرت حذیفہ دا دا رسول اللہ مشہور صحابی دی حذیفہ ابن الیمان او دا دا نبی علیہ السلام رازدان نبی علیہ السلام دیر دا راز خبرے نئے ابو بکر صدیق تکڑے وی نئے عمر تکڑے وی نئے عثمان علی تکڑے وی نئے طلحہ زبیر تکڑے وی غٹ غٹ صحابہ موجودو لیکن نبی علیہ السلام دا راز خبرے با حضرت حذیفہ تبکول زکا بدتا رازدان رسول وی لکی دا نبی علیہ السلام اخپل پا جون کی زندگی کی حضرت حذیفہ تا خود لیو چه دا سڑی دا پاول صف کی مزکی دی مسلمان دی لیکن دی با دا زمان دا مرگ نروستو دی با مرتد شی دی با دا اسلام نواؤڑی ادا منافق تی ادا قبیلہ فلانکی سڑی فلانکی زوی دا منافق تی زان تر نبچ کوئی زان تر نخیال ساتھ ہے
نبی علیہ الصلات والسلام دی راز دا ټول خبره حضرت حذیفہ تک کړی. نو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ په دغه مذاکراتو کې شامل دی. کسرا بادشاہ د مسلمانانو د صحابه مرغوبه کولو لپاره یو ډیر لوی د دعوت اهتمام کړ، غټ دسترخوان خور کړو، او په هغه دسترخوان باندې د دنیا هر یو نعمت موجود و. دا صرف دې لپاره چې مسلمانان لږ مرغوب شي، زماره طاقت اندازه ورته ولري. نو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ چې کله په دسترخوان باندې مرګرو سره کیناسته، روټۍ خوړلې شروع کړل، دغه خوراک په دوران کې د حضرت حذیفہ د لاس نه یوه نوړۍ وغورځېدله او په دسترخوان باندې ولګېدل. نو حضرت حذیفہ له د نبی علیه الصلاة والسلام دا حدیث یو دم را یاد شي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې تاسو روټۍ ته کینئ او روټۍ خوړل شروع کړئ، او کله چې ستاسو د لاسونو نه د ګوتو نه یوه نوړۍ وغورځېږي، دغه نوړۍ صفا کړئ، دا واپس وخورئ، ځکه په روټۍ کې الله په طعام کې الله برکت ایښودلی دی. اوس هغه حصه معلومه نه ده چې هغه برکت په د روټۍ په کومې حصه کې موجود دی، کیدی شي دا کومه حصه غورځېدلې په دغې کې برکت موجود دی. نو ځکه رسول الله سنت او طریقه او هدایات دا دی چې دغه نوړۍ واپس راوچته کړئ، دا صفا کړئ او بیا واپس وخورئ، کیدی شي برکت په دغې کې موجود دی. نو غته چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام دا حدیث رایات شو، نو هغه فوراً هغه نوړۍ د دسترخوان نه راوچته کړله، هغه یې صفا کړله، او کله چې خولې ته داسې نږدې کوله، نو خوا کې ورسره یو ملګری ناست و، هغه داسې په سنګله باندې وو، وی حذیفہ لږ خیال کوه، لږ ګوره، دا ته څه کوې؟ وی ولې؟ وی دا ته په کوم ځای کې ناست یې؟ دا د دنیا سپر بادشاہ سپر طاقت په دربار کې ته ناست یې، د هغه خلق موږ ته ګوري ناست یې، بادشاہ بی دا منظر ویني. نو کله چې ته د دسترخوان نه دا غورځېدلې نوړۍ را اخلې، نو دا خلق به زموږ په باره کې به څه سوچ کې چې دا څه قسمه حرسناک خلق دی، دا د کوم ځنګل نه راغلی دی چې غورځېدلې نوړۍ هم نه پرېږدي. پدې دسترخوان باندې دا نور طعامونه لږ دي چې دوی دا غورځېدلې نوړۍ راغلي خوري. کله چې ملګري حضرت حذیفہ ته دا خبره وکړله، حضرت حذیفہ په جذباتو کې راغی، په جوش کې راغی، وی خا خا ته ماته دا خبره کوي، اترکو سنت حبیبی لهؤلاء الحمقاء؟ زه خپل د پیغمبر خپل د محبوب سنت دې بیوقوفو خلکو دپاره پرېږدم؟ دوی دې پیا ماته ځنګلي ووی، دوی دې پیا ماته بیوقوفه ووی، دوی دې پیا ماته لالچی حرسناک ووی، لیکن زه خپل د پیغمبر عمل سنت نشم پرېښودلی. هغه نوړۍ اوچته کړل، هغه یې وخوړله. دا د صحابه او د نبی علیه الصلاة والسلام سنتو سره عشق او محبت. نن ما تا چې دا در در ټکر خورو او ګرځو، زما ستا په ژوند کې خوشحالي نشته. وجه دا ده چې زما ستا د زندګۍ نه، زما ستا د ژوند نه د پیغمبر طریقې وتلې دي، د پیغمبر سنت زما ستا په ژوند کې نشته دی، د پیغمبر طریقې زما ستا د ژوند نه وتلې دي، ځکه الله خوشحالي هم زموږ د ژوند نه اوچته کړې ده. نن زما ستا غمی هغه د پیغمبر د طریقې خلاف، زما ستا خوشحالي زما ستا کویدنی زما ستا ودونه دا د پیغمبر د طریقې خلاف، نو سبا به په کور کې بیا جګړې نی، نو ګور به بیا خواښې ته لاس ناچي، نو بیا به څه کوي؟ کله چې بنیاد ماته غلط کیږي دو د پیغمبر د طریقې خلاف کیږي دو، بیا به په کور کې خوشحالي څنګه راشي؟ کامیابه زندگی به ماتا ته بیا څنګه نصیب شي؟ زما ستا لونه زما ستا زامن دا د حضرت علی نه غنی په شان کې اوچت دي، زما ستا لونه دا په مرتبه کې د فاطمې نه غنی اوچت دي. پیغمبر هم سلور لونه واده کړي دي، حضرت زینب، حضرت ام کلثوم، حضرت رقیہ، حضرت فاطمہ رضوان الله تعالی علیهن اجمعین، پیغمبر هم لونه واده کړي دي.
صحابہ ہم لونہ وعدہ کری دی خفل زامن علیہ ہم ودونہ کری دی دا پیغمبر پا طریقوں کے دا صحابہ پا زندگے کے خدا شیزونہ نو چکم زماستا پا جون کرا دلی دی زکا خو زماستا کورونا روان دی زکا خو زماستا پا کور کی جھگڑی دی زکا خو اللہ زماستا دا کورنا اغا خوشحالی اغستل دا نن ہر سب پریمان دی لیکن خوشحالی نشتا دی سکون نشتا دی چین نشتا دی وجہ دارا چھے ماتا دا پیغمبر زندگی نا اغا طریقی دا کور نویستلی دی نو اللہ زماستا دا زندگی نا اغا چین سکون و خوشحالی ویستل ختم کر کمی سادگی سر باغا صحابو اگر اغا خوشحالیانی بکولی دیر و حدیثو کی دار عزی نبی علیہ السلام پا مدینہ کی موجود دی صحابہ پا کور کی بوادو پیغمبر تبا پتا نہ ہو پیغمبر سر دا صحابہ دا عشق دا محبت مثالوں نا موجود دی لیکن اگوی چر تم پا خوشحالو کہ خپل پیغمبر نہ دی بلے لے دا تکلفات نو دا صحابہ پا زندگو کی نن منگ دے اول نواخ لاخر پوری اے ٹو زیڈ علیف نا یا پوری سو پوری چٹول بلیلی نی تراغی پور آگا وادو وادن نی تراغی پور آگا کویدن کویدن نی تراغی پور آگا خیرات کمن خیرات نوی پلان کی پادش پلان کی پادش پلان کی پادش پیغمبر پا مدینہ کی موجود دے پا گاوان کی دا صحابی وادہ دے آگا پا کور کی خوشحالی دا پیغمبر تا پتہ نشتا دے دا تکلف دا صحابہ پا زندگی کی نو زکا خواہو کامیاب نو نن ماتا که خپل پا زندگو کی خوشحالی راویستل غواړو کامیابی راویستل غواړو واحد علاج دے یو طریقہ دا آغا طریقہ دا دا چی منگ خپل پا زندگو کی خپل پا دے طور طریقو کی دا پیغمبر طریقے راولو دا پیغمبر پا سنتو بند عملو کو اللہ با پا دی جہان کی خوشحالی نصیب کی او پا ها آغا جہان کی با خوشحالی نصیب کی او رسول اللہ اعلان دے چاچے زما پا سنتو سرا محبتو سات اغا پا حقیقت کی ما سرا محبتو سات او چاچے ما سرا محبتو سات کان معی فی الجنہ دے با جنت کی هم ما سرا جنت کی با ما سرے زکا خویو شاعر وی نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے تب پیغمبر پر نقش قدم بننے ہو چلے گا دغا جنت کے راستے دغا دی جنت لائے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے کہ تو غواری زا اللہ تو رسم جنت تور سما لار یودا اغا لار دادا اہدین الصراط والمستقیم صراط والذین انعمت علیہم ماتا پا ہر مز کی پا ہر مز کی پا ہر رکعت کی دا دعا غواڑو اللہ پا بارگاہ کی عاجزی کو اہدین الصراط والمستقیم پروردگارا ما پا نیغ لار بنی برابر کا پا صراط مستقیم ما نیغ کا صراط والذین انعمت علیہم لہاغی خلق لار چکمو بندی تا انعام کرے دے ہاغا انعام ہی افتا خلق سوکتے اولائک اللذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین تا سلور تبقیلی نبیان صدیقین شہداء عام دندار صالحین دا انعام ہی افتا خلق منچہ دا موس کی دعا غوارو چی اللہ منگتا نیغ لارو خوایا اگا نیغ لار اگا دا دغ خلقو لار دا دغ دا سلورو تبقو لار اور دعا کو کنکو غیر المغضوب علیہم والدوالین ویو کنو ویو دینا بغیر زماستا موز مکمل دی دری مانا منی غور کر دی دا منگ سے ویو غیر المغضوب علیہم والدوالین مغضوب علی الدوالین مراد یہود و نصارا دی کفار دی چی پروردگارا ما دی یہود و نصارا دا کفارو پلار بانی مبرابر آوا ما دا انبیاءو پلار برابر کا ما دا صدیقینو پلار برابر کا ما دا شہداءو پلار برابر کا ما دا صالحینو پلار برابر کا دا انعام یافتا خلق دے ہر موز کے منگ دا دعا غور لیکن عملی طور بانی دا دی دا جون نا زمان جون بلکل خلاف روا دا پیغمبر دا طریقین زمان جون
بالکل خلاف روان دي. یو طرف ته دعا کو لیکن بل طرف ته عملی طور باندې په عملی میدان کې زما ستا زندگی زما ستا ژوند دا د پیغمبر د ژوند نه بالکل خلاف روان دي. چې کله خلاف وي بیا به کامیابی نه وي، بیا به په ژوند کې خوشحالي نه وي. د خوشحالۍ د کامیابۍ راز صرف او صرف د پیغمبر په طریقو کې پروت دی، د پیغمبر په اتباع کې پروت دی. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.